الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده اما بعد فاعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. قدرمند نبی علیه الصلاة والسلام بارکش الله فرمای حریص علیکم، دا محمد پتوس باندې حریص دی. نبی علیه الصلاة والسلام مبارک دا کوشش و دا محنت و چې هر سړی د جهنم د اور نه بچ شي. یو یهودی بچای دی، رسول الله مبارک علیه السلام یې کله کله خدمت هم کوو. نبی علیه السلام یې کله کله خدمت هم کوو. دا بیمور شو، رسول الله مبارک علیه السلام بیمار پرسی ته ورغی. نو نبی علیه الصلاة والسلام ورته وایي بچه آخري حال دی، کلمه ووایه. دغه بچي سره پلور ولور دی، دغه بچي د پلور ته سره وکتل بلا تشبیه. نو پلور یې ورته د محمد څه درته کوه یا ورسره. نبی علیه الصلاة والسلام کلمه د شهادت ورته ویله، اشهد ان لا اله الا الله و اشهد ان محمد رسول الله. دې بچي کلمه وویله. نبی علیه الصلاة والسلام دومره خوشحال شو چې د خوښۍ نه سیدنه لکه موږ دی چې سیږي نه د خوښۍ نه. رسول الله مبارک داسې خوشحال شو. الله په دې وخت چې قرآن یو آیت نازل کړ چې ای پیغمبره که چیرې دا خلق ایمان نه وروړي، آیا تو خپل ځون ته پړیله کوې؟ تو خپل ځون ګړبجنوې؟ نه. فذکر انما انت مذکر، پیغمبره نصیحت کا، تو نصیحت کور دی. هدایت ورکول نه ورکول دا د موږ کور دی. محنت په تو دی، هدایت په موږ دی. الله رسول الله مبارک ته فرمایي ډېر زړه مه خوره. موږ د رسول الله مبارک علیه الصلاة والسلام امت یو. موږ ته دا تعلیم او دغه حکم دی چې تو څه نصیحت کوې، تو څه د الله لاره ته خلق رو بولې، الله جل شانه د دین محنت کوي. الله پاک جل جلاله د دین رسی مضبوطه نسی. باقی الله چاته هدایت کوي چاته نه کوي. هدایت الله په لوس دی. محنت شرط دی، محنت مش کوي. هدایت الله جل شانه خلق ته کوي. در قدرمند دی الله پاک جل شانه د مش دوسته د رسول الله د امت غم درد فکر د الله رو نصیب کن. وما علینا الا البلاغ.